السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ترنو معزز و افغانان و ہلمند ویڈیو د سره شیئر کئ په قطر کې د طالبانو چې زور ته هیبتی خنزیران وایم د هیبتی خنزیرانو د منافقت او د شیطانت د تباهی او بربادی دفتر چې دوی ورته سیاسی دفتر وای د دې دفتر مشر ملا عبدالغنی برادر چې زور ته تړتړو وایم د افغانستان د راتلونکي نظام د څرنګوالي په اړه باندې د پاکستان د فرمایشاتو اظهارات یې کړي دي او هغه دا ویلي دي چې د افغانستان راتلونکي نظام به اسلامي نظام وي او ملا تړتړو دا هم وایي چې طالبان هیبتي خنزیران ژمن دي چې د امریکا او د ټولو بهرنیو مؤسساتو او د بهرني ډیپلوماټانو د بهرنیو خیریه مؤسسو کارکونکو ته به د هیبتي خنزیرانو لخوا نه هیڅ کوم قسم خوف او خطر او ډار به ورته نه وي. نو دلته یو څو پوښتنې را پیدا کیږي چې آیا طالب ځناور چې په قطر کې د امریکا په اډې کې ناسته، قطر د امریکا یو نظامی اډه ده او چې امریکا هر فرمایش ورکوي او هر څه وایي قطر ورته لبیک وایي بدون شک، په دې کې هیڅ شک نشته. ده دا طالب ځناور چې د امریکا په اډه قطر کې ناسته او د اسلامي نظام دعوی او خبرې کوي نظام خو د ولس د آبادی او پرمختګ لپاره جوړیږي، طالب خو ولس وژني، طالب خو د ولس زیر بناوي په غلا کوي، په غارت یې له منځه وړي. د طالب عمل مکمل د اسلام خلاف ده. قسم مې د په رب العالمین وي چې هر آیت د قرآن عظیم شان چې تاسې ولولئ د طالب کړنې وړنې ناسته پاسته ټول د قرآن عظیم شان خلاف ده. د قطر په غونډه کې ملا تړتړو ناست و، هغه اوله آیت دا ویلې، ویډیو یې دلته ما سره شته ده چې یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم، وبخی دغه آیت، فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول. زه به دغه دلته تاسو ته راوړم په دا موبایل کې مې دا آیت چې د تلاوت ک بیا به ور باندې لږ تفسیره وکم، بیا تاسې قضاوت او پریکړه وکړئ چې طالب چې کوم آیت وایي په هغه آیت باندې عمل نشته ده. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم. نو طالب کافر چې دا مطلق دروغجن ده او کاذب ده. دا آیت ته وګورئ ملګرو. قال الله تعالی يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. او دا آيات، يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. اي هر کسانو چې ایمان مراوړی دی الله اطاعت کوي، دی رسول اطاعت کوي، دی اولي الامر اطاعت کوي. اولي الامر حاکم ته وایي. مثلا په افغانستان کې فعلا موږ حاکم لرو، دی هیواد ولس مشر دی، ولس په رایو باندې راغلی، دا حاکم ده. دی آیت کې الله فرمایي فان تنازعتم فی شیء، که ستاسو منځ کې کومه شخړه راغله، یو نزاع راغله، یو ستونزه راغله په یو شی، په یو پوینټ، په یو ټکی، په څه خبره باندې، فردوه الی الله والرسول ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر. نو په قرآن عظیم شان کې الله فرمایي چې تاسو الله او رسول ته رجوع وکئ که چیرته تاسو په الله او په رسول باندې ایمان لري. ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، یعنی تاسو دلته وګورئ چې اوس موږ په افغانستان کې ټول مؤمنان مسلمانان یو، قرآن او حدیث باندې موږ ایمان راوړی. طالب په کوم آیت او په کوم حدیث باندې زموږ سره دو باس کوي؟ طالب قرآن عظیم شان لولي خو عمل ور باندې نه لري. همدغه آیت چې کله ملا برادر په مسکو کې وایي، همدغه آیت د قرآن عظیم شان په ملا برادر باندې لعنت وایي. ولی وای رب القاری یقرأ القرآن والقرآن یلعنه،
قاری د قران لوستون کې ته وای سوچ قران لولي قران په لعنت زکه وای چې د خپل اور باندې عمل نوي دلته زمنګ ورته ستونی وشکېدلې چې راځي د دغه آیت مطابق چې مولا تړتړو تلاوت ک په مسکاو کې چې فردوه الی الله والرسول راځي چې الله او رسول ته مراجعه وکړو دوی نه الله پیژنې نه رسول دوی دروغ وي فلعنت الله علیکم هیبتی خنزیرانو په تاسو د الله لعنت وي نو تاسو اوس وګورئ چې دا د امریکا په نظامی اډې په قطر کې ناست ده د افغانانو د وژلو د تباهۍ او بربادۍ فتواګانې ورکوي د همغه جینه برنامې جوړوي او د همغه جینه د پاکستان او د انګلیس فرمایشات اخلي د افغانانو په تباهۍ او بربادۍ په وژلو باندې ویاړو افتخار کوي بیا موږ ته وایي چې زموږ ولس د موږ د ولس دپاره اسلامي نظام غواړو کوم اسلامی نظام غواړي هغه اسلامی نظام چې د انسان د وینې تویدو نه موږ منع کوي او تی تویوي هغه اسلام خو په تاسو کې نشته یا هغه اسلامی نظام غواړي چې په هیرا منډۍ کې ده یا هغه د لیواتت نظام غواړي چې د اکوړي په لیواتت خانه کې ده زمنګ ولس طالب زناوره طالب خنزیره طالب لعنتی ځینې ملګري وایي چې قاري صاحب احساساتي کیږي احساس لرم ځکه احساساتي کیږم څنګه احساساتي نشم زما د ولس تباهي او بربادي وشوه څنګه احساساتي نشم تاسو وایي چې د چا په کور کې درد وي غم وي مصیبت وي وژل وي تباهي وي بربادي وي چې مور دې ژاړي خور دې ژاړي وریندار دې ژاړي یتیمان دې په کور کې په لسهاو پراته وي نو ته به څنګه نه احساساتي کیږي ته راته ووایه ته به لا په دې حالت کې بیا هم نه احساساتي کیږي که احساساتی کېږي نه نو بیا ته احساس نه لرې ضمیر نه لرې ایمان نه لرې وجدان نه لرې غیرت نه لرې دا خو ټول په موږ کې شته الحمدلله ته چې اوس وایې زموږ ولس د اسلامي نظام نه مخکې اول د وینې تویدو مخنیوی غواړي د عام مظلوم ولس د وژلو مخنیوی غواړي د عام مظلوم ولس وجل کوم اسلامی نظام ده ولس د نظام او د نظام مزام قصه کې د ولس نه ده ولس د خپل سر خیر غواړي چې ژوندی پاتې شي د طالب په دا احمقانه تحریک کې مشران په نړیواله سویه د وینو سودابازي کوي د نظام او اقتدار ګټلو فکرونه او سوچونه کوي او ساده کشران بیچارهګانې د حورو په عشق باندې ځانونه جهنم ته استوي نه خو ملا برادر ځان خیر مرګی که نه ملا هیبت خان خیر مرګی وکه نه ملا عباس و بلو بلو بلې خیر مرګی وکه غریب بیچاره چې پلار او مور به ډوډۍ نه لري دا به خیر مرګی کوي شهوت پې دومره غلبه شوی ده چې نور ځان نسي سړولی یخولی اله زر ځان هورو ته ورسوه آیا دا حورې به تاسو سپګانو ګړنګانو قاتلانو فاجرانو ته هغه څه چې رسول الله صلی الله وسلم صدقه جاریه ورته وایي تاسو ورانوئ نو تاسو ته به حورې ناستی کلا وحاشا هیڅ امکان نه لري دا دوکه چې طالب د خپلو کشرانو سره کوي دا دوکه دا کشرانې باید لږ پې سوچ وکړي دا دوکه ده چې د خپلو وفادارو کشرانو سره طالبان کوي د ده ښځه د ده بچي دی ورونه یې کورنۍ په قطر کې په امریکا کې او په اسلام آباد کې مزید چړچې کوي او غریب مظلوم هغه چې په کور کې ډوډۍ نه لري هغو سره دوکې کوي د حورو په عشق باندې په هغو باندې خرمرګې کوي نن کشران طالبان دا فکر نه کوي چې زه ولې ځان مړ کم زه ولې خرمرګی وکم د طالبانو مشران امریکا قطر او اسلام آباد کې مزې او چرچې کوي ښځې بچانې په مزو او چرچو کې دي کشران طالبان په خېټه ماړه نه دي خرمرګي کوي ګورئ تاریخ به یاد ساتي کوم ظلمونه چې پنجاب د طالب په لاسونو باندې په افغانانو وکړل تر فرعون تر هامان تر نمرود تر ابو جهل او تر اسرائیلو بدتر ظلمونه طالبانو د پنجاب په فرمایشاتو د پنجاب په آرډر باندې کړي دا به هیڅکله زموږ ولس هیر نه کړي دا په یاد ساتئ آیا اوس هم څوک شته چې طالب څخه د خیر تمه وکړي څو کاله کیږي چې طالب د سولې په نامه څو کاله کیږي چې طالب سره د سولې په نامه هلې ځلې روانې دي خو طالب په خپل خره باندې سپور ده د ټولې نړۍ علما راغونډ شوي چې د افغانستان جنګ فساد د طالب نه مني اندونیزیا کې د لسګونو هیوادونو علما راغونډ شول په بنګلادیش کې د لسګونو هیوادونو علمای کرام راغونډ شول په سعودي عربستان کې بار بار په مکه معظمه کې علمای کرام راغونډ شول
خو طالب په خپل خره باندې سپور ده، طالب یې نه مني. زمنګا د افغانستان دغه اوس د غنی حکومت د دینه مخکې د کرزی حکومت شل کاله کیږي چې بار بار چیغې وهي چې راځئ سوله وکړو، راځئ سوله وکړو، راځئ سوله وکړو. طالب په خپل خر باندې سپور ده. د سولې عالي شورا جوړه شوه، په سلګونو میلیونه ډالر ورته بودیجه منظوره شوه. دا شل کاله طالب ته چیغې وهل کیږي چې راشه انسان شه، خو طالب یې نه مني. په دې اخرو کلونو کې د همدغې سولې برهان الدین رباني د سولې د عالي شورا رئیس و، صبغة الله مجاهدي د سولې د عالي شورا رئیس و، یو یې ووژل شو، بل په خپل مرګ باندې مړ شول. هغوی لاړل خو اوس د پولې سوره ځکه رانغله چې طالب صلاحیت نه لري، واک نه لري، استقلالیت نه لري. غلام دا پرون چې په تلو تلویزیون کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ناست و، دا خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر نه و، دا خو د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر و. دوی خو ټول د طالبانو ملاتړ کوه، دوی خو د طالبانو وکیل و، د طالبانو مدافع وکیل و. نو دغه د طالبانو بادار محمود قریشی، عمران خان او باجوه ورته اجازه نه ورکوي، ځکه طالب په خپل خره باندې سپور ده. په د اخرو کلونو کې طالب څه وحشتونه، څه جنایتونه او څه ظلمونه او څه نارواوې ونه کړلې. نورې پرېږدي، یوازې دا د روزې مبارکه میاشت چې د راواخلي، تاسو ته به پته ولګېږي چې طالبان څومره لوی او غټ کافران او خوارج مرتدین دي، څومره افغانان په شهادت ورسول. نن طالب امریکا او بهرنیانو ته بار بار د امنیت ډاډ ورکوي، او خپل ولس چې د نیم پاو چای یا د بوري لپاره د خپل کور نه وځي بازار ته، د بېرته راستنېدو چانس یې نشته. د افسوس ځای ده چې یو ځوان د خپل کور نه وځي خپلې وظیفې ته یا دندې ته ځي، چېرته په یو دوکان کې شاګرد ده، او کور ته راځي د خپل خور او مور سره، ټولو سره خدای پاماني کوي چې آیا زه به بیګا ماښام ته راشم یا به رانشم، که خامخا ما خپل ژوند د لاسته ورکړه نو ما ته به بخشش کوي. دا ډیر په دې لږ سوچ وکړئ ملګرو، دا ډیر د افسوس جای ده او ډیر د درد جای ده چې زموږ ځوانان په دغسې طریقې سره خپل وظیفې ته روزانه، داسې وظیفه نه چې دولتي وظیفه لري، په شخصي شرکتونو کې، په دوکانونو کې شاګردان دي، کاریګر دي. دغه حالت ته زموږ تاسو د هیواد طالب پوهیږي چې که سوله راشي، طالب په دې ښه پوهیږي که سوله راشي او په هیواد کې امن راشي، کراره کراري شي، بیا په طالب باندې څوک چوپانی هم نه کوي، څوک عادي ماموریت هم نه کوي. ولې چې طالب بې سواده ده. زه دا اوس افغانستان کې وروره طالب حکومت راشي، په دې ملاتړ تړو مړه برادر باندې څه کوي؟ دده خو خبرې هم نه دي زده، علم نشته، په انجینری نه پوهیږي، په طب نه پوهیږي، په قرآن نه پوهیږي، په حدیث باندې نه پوهیږي. ورور د پاکستان پوځیانو په بندیخانه کې د ده سره لیواتت کړی ده. همدغه تاسو څه فکر کوئ چې مفتی عزیز الرحمن د اویا کلو سړی په ږیره باندې بل ملا سره لیواتت کوي، نو ولې ملا برادر سره نه کوي؟ خو دا چا سره چې لیواتت کړی، خو د هغه عمر او ملا برادر چې اته کاله مخکې بندي و، خو دواړه یو عمر ده. نو په دې خاطر طالب پوهیږي چې وروره که صحیح حکومت راشي، دې خلکو باندې هیڅوک هم نه کوي، په دې خلکو څوک هیڅ کار هم نه کوي. تاسو نن وګورئ چې هیواد کې د وینې ویلې او د وینې نارونه روان دي، هر څه مطالع شول، برباد شول. ولسوالۍ نیول کیږي، د ولسوالۍ تعمیر له بېخه په بمونو باندې ویجاړیږي. دا نو اوس کوم جهاد ده؟ ما ته طالب چې وایي فردوه الی الله والرسول، د دې آیت مطابق د طالب ته وایم چې راشه زما دا خبره ته په آیت او په حدیث باندې رد کړه، چې ته د یوې ولسوالۍ چې عام المنفعه ده، د ټول ولسونو ده، د مؤمنانو، مسلمانانو، افغانانو ده، ته راځې او بمونه ورته ږدې او دا الوزه، بیا الله اکبر وایې. دا الله اکبر خو چې موږ اورېدلی، دا خو تکبیر انتقالات دي. نو ته چې یو تعمیر د مسلمانانو عام المنفعه ځای الوزه، الله اکبر وایې، دا ته په قرآن یا په حدیث باندې راشه ثابت کړه. ښوونځی او روغتون الوزه، الله اکبر پې وایې. د افغان خور د ولادت په وخت کې ډس پې باندې کوي، الله اکبر پې وایې. څومره وحشي انسان یې په الله باندې دروغ وایې، څومره وحشي انسان دی. الله رب العزت عظیم نوم، الله اکبر، الله اکبر ته په غلط ځای کې استعمالوې، په قتل کې استعمالوې، په تباهۍ او بربادۍ کې استعمالوې. نو د دې نه معلومیږي چې طالبه ته لوی کاذب او لوی منافق یې، لوی اوبی بن سلول یې، لوی فرعون و هامان یې، لوی ابو جهل یې، تر اسرائیل و بدتر اسرائیل په تا باندې غوره دي. ولې هغوی خپل هیواد ته وفادار دي؟ نن هیواد کې وینې روانې دي،
ولسوالي ونسا او زر لمن زويسا عام المنفع ادارات وتاسيسات لمن زويسا پوزی تجهیزات او دولتی تاسیسات لمن زويسا زمون نظامی وسایت کراچی او کډی ته ورسوا امون بیا هم طالب نه پیژنو اے افغانانو تاسو خبر نه یاست ستاسو دی اردو دی پولیس او دی امنیت دا کسان یو وسایت تانکونه د کراچۍ نه په والله لازم ماته چا ویډیو راولېږل چې په کراچۍ کې ګرځېږي او په کوټه کې ګرځېږي زموږ نظامي وسایط راخلي کراچۍ او لاهور ته رسوي او بیا هم زموږ ځینې احمق او جاهل پښتانه طالب ته لا اوسه وروره انسان وایي او ورته مجاهد وایي ملا تورتړو وایي چې موږ نړیوالې ټولنې ته ډاډ ورکوو چې افغانستان کې مشتو بهرنیو ډیپلوماتانو او بهرنیو خیره موسسه کوونکو ته به زموږ لخوا خطر نه وي در حالی چې موږ ټول ولس ته دا خبره ثابته ده او معلومه ده چې طالب د نړیوالو ساتلی سپی ده چې په هر چا یې وروکښکاري ورباندې ورځي د طالب پروژه فقط افغان وژنه ده وکړئ هیبتي خینزرانو چې څومره وس کېږي ظلمونه وکړئ د مفتي عزیز الرحمن په فتوا باندې وکړئ ظلمونه چې څومره وس کېږي کوئ مفتی عزیز الرحمن چې تاسو ته فتواګانې درکوي او د هغه په خوله باندې تاسو کوم وژنې کوئ وکړئ چې څومره مو زور رسیږي ګورئ افغانانو په تاسو باندې غږ کوم سوله موله نشته د هیبتي زناورانو طالبانو د پاکستان جاسوسان او غلامان او کرایه شوي اجیران د پاکستان په لواتت خانو کې تربیه شوي لواتت کوونکي او مفعولین د افغانستان ته تباهی او بربادی پسې اخیستی کنی لندم در پویوم که نه پوهیږی نو خدای هم غرق و تباه و برباد که نه پوهیږی چې ولسوالی نیسی او درته ویجاړوي له بیخې په بمونو الوزوي غرق به دېم له بیخې په بمونو الوزوي نن چې ستا خور او مور او زما خور او مور د علاج دپاره د اسلام برباد ته ځي او یا نورو هیوادونو ته ځي دا ټول د چا د لاسه د طالب د لاسه کنی نن به زما هیواد پر مختللي روغتونونه درلودلی په نړیواله کچه پر مختللي پانتونونه به یې درلودی نن به موږ ټیکنالوژي درلودله طالبه ستا غیرت خو موږ ته معلوم ده دا کوم د سولې خبرې چې دې ظالمانو روانه کړې چې له یو خوا د سولې خبرې وي له بلې خوا وژلې وي دا کومه سوله ده چې اوربند نه وي او د وژلو سلسله روانه وي بیا د سولې خبرې څه معنا لري موږ خو چې پخوا واړو او زمون مشرانو به جرګې کولې او موږ به جرګې لیدلې نو مشران به راټولېدل مشران راټولېږي د دواړه خواوو متنازع اړخونو د دوو قومونو یا د دوو ډلو تر منځه واک اخلي بیا پریکړه کوي فیصله کوي تاسو خو یې صلاحیت نه لرئ حتی په سړیتوب نه پوهیږي تاسو چا ته واک اختیار او صلاحیت ورکوي ورکوي د افغانستان د اقوامو مشران راغونډ کوي ووایي چې د ټولو اقوامو بې غرضه دریمګړی مشان دی راغول شي طالبان د واک اختیار ورکي حکومت د واک اختیار ورته ورکي مو خو چې کله کشران وو د دوو ډلو یا قومونو ترمنځ په شخړو باندې هغه حالت به هم چلیده نو مشان به راټول شو د دواړو خواوو څخه به یې واک واخیسته پریکړه به یې داسې وکړله چې ټولو به په یو غږ ومانه مشانو به غږ وکړ چې د دې دواړو ترمنځه موږ تیږه کښېښوده موږ به چې دا تیږه به چېرته کومه تیږه راخلي منځ کېږدي دا تیګه په معنا د اوربندو چې یو میاشت یا دوه میاشتې به یو په بل غرض نه لري موږ مکلف یو مسؤول یو چې په دغه هفته یا میاشت یا دوه میاشتو کې چې دا وخت موږ ټاکلی ده په دغه معاین او ټاکلي وخت کې به موږ د دواړو تر منځه روغه کوو مشران به راغلی او فیصله به وکړه خو په دغه وخت کې به تاسو وینه نه تویوئ څو کلونه کېږي په دې آخره کې چې دې طالبانو سره د سولې خبرې روانې دي امریکا ته ډاډ ورکوي بهرنیانو ته ډاډ ورکوي د افغانانو وژنه کوي خو بیا هم افغانان نه پوهیږي د طالب راتګ افغانستان پاکستان ته سپارل دي د طالب ته نظام ورکول یعنی پاکستان ته لاس پورته کول تسلیمېدل دي تسلیم دستې لاس پورته کول پاکستان ته لاس پورته کول دي تسلیمېدل دي ابدا دا کار افغانان نه کوي په زور باندې چې نن هیبتي زناور راځي په زور باندې به مو بیا هم خولې در ماتوو بیا به هم زموږ نوبت وي ستاسو غیرت خو موږ ته هلته معلوم ده چې د پاکستان د درې لکه پوځیانو په ملاتړ باندې تاسو یو پنشیر ونه شو نیولی نن به افغانستان څنګه ونیسئ ابدا کلا وحاش نن ټول د افغانستان ولسونه
په اتفاق او اتحاد دی او په اتفاق او اتحاد به وي د طالب په مقابل کې زه چې پښتون یم تینه کرکه او نفرت لرم نور اقوام خو سل په سله تر ما ډېر کرکه او نفرت تینه لري ای خروس ځناورانو طالبانو چې نن امریکایانو ته ډاډ ورکوي او خپل افغان ولس په شهادت رسوي ستاسو غیرت موږ ته معلوم ده کنه چې ستاسې د هر یو په کونه امریکایانو سوټي در منډلي ستا د ملا سلام نه یې پرتوګ وویسته ستا ملا عمر په پاکستان کې درته مردار که ستا ملا منصور په پاکستان کې در مردار که تاسې د امریکا د یو ډرون زور نه لرئ او که تاسې خینزیران دا شل کله د افغان ولس تباهي او بربادي نه وای کړی نن به موږ د تعلیم په زور د تحصیل او د زده کړې په زور باندې موږ به نن د ډرون حملو پلار جوړ کړی وای نن به د نړیوالو سره سیالو د سیالانو سره به اوږه په اوږه یا تر مخکې روانو پرمختللې وسایل به مو نن سبا درلوده ولې موږ یو ریچ کانټري آف د ورلډ په خزانو ناست افغانان زمان هر غر معدنونه دي هر غر مو په تریلیون تریلیون قیمت لري خو د چا د لاسه د طالب د لاسه خبردار د افغانستان ولسه طالب یعنی د پاکستان پوز پاکستان ته تسلیمېدل د افغانستان اقوامو په خپلو کې اتفاق وکئ اتحاد وکئ یو ملت شي یو خلق شي دا مو وایي چې دا هزاره دا ازبک دا پښتون دا تاجک یو ولس یو امت ان هذه امتکم امه واحده یو واحد ولس شي د طالب د پنجاب د پوزانو سره مقابله وکئ په کلي کور کوڅو مسجد کې چې طالب وینئ هلاکې کوي مردارې کوي نظام سره هم غږې شئ قیام وکئ نن چې د بغلان او د تخار او د مزار خلک راپورته کیږي او د نظامي اتلانو ځواکونو تر څنګ درېږي ای د مشرقي او د جنوبي خلکو تاسو هم دغسې د هغه خلکو نه زده کړه وکئ کنه طالب چې راشي خدای ناخواسته بیا به دلته تاسو ته د هیرا منډي مراکز جوړ وي د هیرا منډي اسلامي نظام تاته غواړي کنی محمدی اسلامی نظام کې خود افغانانو وژل نشته د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو وارثانو ټولو علماو د نړۍ علماو د 55 اسلامي هیوادونو علماو دا پریکړه او دا فیصله وکړله چې په افغانستان کې جنگ ناروا او فاسد جنگ ده خو طالب خر ځکه نه مني چې محمود قریشي ورته فتوا ورکوي مولانا مفتی عزیز الرحمن مفتی عزیز الرحمن لواتت کون کئی اغا ورطا فتوا ور کوی کنا سمیع الحق ورطا وی کنا جی طالبان خو زمان بچی دی دو خود پاکستان جنگ لڑ رہے ہیں پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں نو طالب خر کے نه انسانیت شتا نه اغا پا انسانیت پوئی گی زمان تدا پختون دا چی امریکایان ہوتا بهرانیانو ته د امنیت ډاډ ورکوي د افغانانو په مقابل کې ولی منافقان او شیاطین یاست ولی قاتلان یاست آیا رب ته به ورځئ که نه د رب نه مو حیا کیږي او که نه کیږي ای هیبتي خینزیرانو زناورانو لعنت الله علیکم که زما غږ اوری زناورانو